دا هم غټ مشکل دی چې کله میلمانه راشي او ستا کور کې یا پارټي وکړي، ځکه خپل کور نه غواړي پارټي وکړي، دلته یا برډے پارټي وي یا بل پارټي وي درته وکړي، کور ته ګډ وډ کړي او همداسې پرېږدي. متاسفانه موږ د یو مشکل درلودو، بیا خو موږ ایربی‌انبي ته کمپلین وکړو، هغه عکسونه مې واخیستل، که هغه عکسونه ما سره زه به دلته په سکرین باندې هم واچوم، هغه عکسونه مې واخیستل، ایربی‌انبي ته مې ولېږل، ښکاره مې کړل، خو دا خو بیا ایربی‌انبي موږ ته دغه تاوان راکړو کوم ورانۍ چې هغوی کړی وو. نو دا هم یو مشکل شته دی چې ورانۍ وکړي او دوی وتښتي. که ته صحیح دلایل او هغه نه لرې، عکسونه نه لرې، نو دا یو مشکل درته کیدی شي. بعضې وخت کې دا بیرته تاوان اخیستل هم وخت نیسي. دریم مشکل دا دی چې کله میلمانه راشي، دوی د میوزیک یا همداسې نورو مسایلو قصه کې نه وي، نو ډېر غوغا جوړه کړي، ځکه د یوې شپې معامله دوی غوغا جوړه کړي، همسایګان پرې خبر شي، ستا لینډلارډ ته چانس چې د کور په کرایه ولې کمپنۍ هغوی ته شکایت وکړي، تا ته هم یو غټ سردرد جوړ کړي. دا هم یو غټ مشکل دی. موږ په خپل ټولو پراپرټیانو کې هغه کې موږ اجازه نه ورکړو څوک پارټي وکړي، یا محدود کسان اجازه هم ورکړې وي، که دوه وي دوه به راځي، که دریم راځي موږ اضافه فیس اخلو. نو دې ته باید سړی ډېر متوجه شي. یو بل مشکل هم دی، د باندې مخکې وروسته راځي، نه پوهېږم دا بحث که مخکې راځي، ما تفصیلي بحث کړی دی چې تاسو کور په کوم ځای کې یا په اپارتمان کې یا بلډینګ کې نیولی او هغوی خپل ریسپشن لري، او بعضې بلډینګونه بیخي اجازه نه ورکوي چې ته کور شارټ ټرم رینټل کې واچوې. اقلا یو دلته چې یو کس راځي هغه باید 6 میاشتې قرارداد ولري، یعنی 1 ورځې 2 ورځې 25 ورځې 23 حتی 3 میاشتې نه مني. که چېرته خبر شو تا دا شارټ ټرم ایربی‌انبي کې اچولی دی، بعضې وخت کې دوی ایربی‌انبي ته ځي ګوري او ستا باندې کوم اکسس چې درکړی تا هغه د باندې بندوي. نو دا یو غټ مشکل کیدی شي. موږ په خپل سنټرل لندن کې اپارتمان درلودو، زه به تاسو ته وایم چې کوم یو و، وروسته به درته ووایم، هغه موږ سره همدا غټ مشکل و. نو بیا موږ مجبوره شو چې هغه کې موږ میلمانه کینسل کړو، پینلټي فیس ورکړو، او تقریبا د هغه اپارتمان کرایه 2600 پاونډ وه، هغه موږ باندې تاوان شي. حالانکه چې دا اپارتمان موږ چا نه رنټ کړی دی، هغه کس هېڅ مشکل نه لري، لیکن دا بلډینګ چې د اپارتمان د سړي اخیستی دی، دا بلډینګ مو سره مشکل لري، دا منیجمنت سره مشکل لري. نو دا هم یو غټ مشکل کېدلی شي، یو غټ سردردی کېدلی شي. نو دې ته باید هم سړی په نظر کې وساتي چې همیشه ایربی‌انبي کوم ځای نیسي چې باید داسې ځای نه وي چې هلته ریسپشن پکې وي یا ډېر جنجالونه پکې وي، یا په دې پوه شي چې هر څوک هغوی پکې خوشحاله دي یا منیجمنت سره مشکل نه لري. او آخري چې کوم مشکل دی هغه دا دی که ته موږ کورونه ټول په ایربی‌انبي یا په شارټ ټرم رینټل کې واچو، د کې جامعي مشکلات هم شته دی. هغه دا دی چې کورونه ډېر بره کېږي، د کورونو قیمت بره ځي، ځکه هر سړی غواړي په ایربی‌انبي کې واچوي. نو کوم عوام چې هلته ژوند کوي هغوی ته د کور کرا زیاتېږي. دا یې جامعي مشکلات دي.